السلام علیکم. خبرې په ایرر پکې خاص دي، غټ ایرر نه و. خبرې لکه زما ډیټا اوس بالکل سیم ټو سیم دقه کوډ دی، ښه هېڅ چینج مې پکې نه دی کړی، خو یو شي صرف مسله وه او هغې ما ته زما چې نوم به یې ورته واپس راوست. او څه مسله وه دا یې ګورئ، ښه زه کنټرول زیډ کوم ما څه ایرر چینج کړو. دې ته ګورئ، سپیشل دې ته ګورئ یې، دې ته ګورئ یې، یعنې دقه کامې نه وې. دا ډېره غټه مسله یې راته جوړه کړې وه. که نه زما لاست ویډیو ښه ټیک ټاک وه، خیال هم څه و. دا کامې نه دي، دا به صرف په دې ځای کې ورکوئ، ښه دا کومه سپیشل کامه چې ده که نه دا به صرف په انزرټ اینډ ټو کې ورکوئ، ټیک ده. دا په ویلیوز کې دننه نه ورکوئ، ټیک ده. ما پای کې مو ورکړې وه. نو داسې چل به وکړئ چې دا کامه به لرکئ او دا به وکړئ، ټیک ده. اگر تاسو کړي انکیس جوړی کوئ که نه نه یم کړي جمعې کوئ، ها دا شوې، ټیک ده. زما الریډي کړي دي، زه به ژر دا کوم مقصد نوم دی کنټرول وای وای کومه جزو کې څه به ختم شي نه کېږي یار ورېږه، دا به دې شي ده، ټیک ده. داسې دغه کامه وکړئ له پاسه تاسو دې ته څه وایي، ما نه خو دې موږ ته کامه وایي پروګرامر، ټیک ده. کنټرول ایس مې کوئ، نور هېڅ چینجز نور څه کوډ موږ الریډي کړی دی چې دا موږ د سره لپاره کړی و، دا تاسو دلته دې ځای لپاره م کړی وی، یعنې د دې ځای لپاره سپیشل، ښه دا مې سره لپاره کړی و، دا دی کنیکشن لپاره، ټیک ده. ښه دا اف دا چې کله کنیکشن ونه شي دا راځي، ښه ایلس ټیک مي انزرټ اینډ ټو دا څه موږ الریډي کړي ده. دا صرف مې پکې اډ کړی چې ما ته بله میسج راځي چې یور اکاونټ هیز بین کریټډ، ټیک ده، یور ډیټا هیز بین اپلوډډ. دا بیا خو لاندې زما پی ایچ پي سیکشن کلوز شو، بس دغه پی ایچ پي سیکشن دا و دغه و. اوس ګورئ، ښه زه اوس ډیټا اپلوډ کوم، ګورئ ورته ریفریش کوم، ټیک ده. دلته زه اوس ورکوم فار ایګزامپل علي، ټیک ده. علي د هغه پلار نوم دی احمد، ټیک ده، او د هغه کانټیکټ نمبر دی 7689، ټیک ده. دا یې زموږ سره د هغه کانټیکټ نمبر شو. او پاسورډ تاسو هغه ورکولی شئ 890 هر څه ورکولی شئ تاسو خپله خوښه ده، ټیک ده. سبمیټ ما ته څه راغی ګوډ یور ډیټا هیز بین اپلوډډ. دا کوم میسج دی؟ دا زموږ سره دا میسج دی، دلته الریډي ما کړی دی دا، یعنې دا ښه دا وشو. اوس ګورئ، ښه فارم کې ما ډیټا سبمیټ کړه او زه خپل فارم ګورم، ګورئ ښه مو کې الریډي یو ډیټا سبمیټ کړې یم. ده د دې نه مخکې ما چک کوم چې کار کوي که نه کوي، خو زه دا ډیلیټ کوم، پرېږده ډیلیټ کېږي ښه په اسانه یې هلکه. دا خو ټول زما خیال ټیبل ډیلیټ نه دی ډیلیټ ورېږه. ساین اپ ته راشه، یعنې زموږ بله ډیټا ته اپلوډ شو، یعنې ساین اپ ټیبل کې ګورئ علي الریډي ما دلته اپلوډ نه کړه، دې نه مخکې علي، ښه بیا وایي احمد یې پلار نوم او دا یې نمبر او دا یې پاسورډ. پاسورډ یې ولې زیرو راواغستو؟ دې ته ګورئ، ښه دا پکې یو ایرر نه دی، دا اصل کې ما هلته په دا کې په ټیبل کې کله جوړوو نو ما په هغې کې څه نه څه غلطي کړې ده، پوه شوې. دا ځکه دلته زیرو راواغستو که نه. زه دوباره بل اکاونټ جوړوم، ګوره ښه فار ایګزامپل نوم دی دغه والا زه سعد والا، ټیک ده. فادر نیم یې دی زما سره د هغه پلار نوم دی علي، ټیک ده. هر څه والا ستا خپله خوښه ده. کانټیکټ نمبر زما سره دی 123456 او پاسورډ زما سره دی 123. سبمیټ کوم څه راغی یور اکاونټ هیز بین یا یور ډیټا هیز بین اپلوډډ. ښه زه دلته دا ریفریش کوم او وینئ یې تھرډ نمبر ډیټا سره له علي احمد دا زما سره د هغه کانټیکټ نمبر تاسو چینج کولی هم شئ، ښه. او دا پاسورډ زیرو راغلی، پاسورډ به تاسو ټیبل نه بیا ټیک کوئ، ښه. ټیبل ته به څنګه ځئ، مطلب په خپل ټیبل کې به ایډیټ کوئ، داسې نه ایډیټ کېږي. نو زما ټیبل دا دی، دې ته به زه ښکلی راشم، دا به زه ایډیټ کړم بیا. خو تاسو پوه شوئ په پوره 15 ویډیوز کې مې د طریقه وښوله چې یو به فارم ډیزاین کوئ، فارم دپاره بیا ښه ښکلی سمپل دا زما فارم ډیزاین شو. هغې کې به هر یو له جدا جدا داسې نیم ورکړي، دا چې دې ورکړو فارم ډیزاین شو. د هغې نه پس به بیا راشي پی ایچ پي سیکشن ته، که نه دا پی ایچ پي سیکشن دی. پی ایچ پي سیکشن ته کله شروع کړو داسې به اوپن کړي، چې اوپن شو د هغې نه پس دا سره لپاره دی. تاسو ما په سټارټ کې وویل، اوس یې درته ووایم چې دا یو ریکویسټ میتھډ موږ سرور ته وایو چې دا پوسټ میتھډ دی. په فارم کې موږ الریډي ویلي دا پوسټ دی، میتھډ یې پوسټ دی. دلته تاسو په خپله خوښه یو نوم والی، لاندې بیا قانون ورکوئ، دا نوم مو واخیستل دا دا ویلیوز کې بیا دا نوم ورکوئ، ټیک ده. دا مې ډالر پوسټ میتھډ دی دا دی، ټیک ده. دا ان دا مو دلته اخیستلي په دې فارم کې دا دی، دا نومونه دا هم ډېر ضروري دي، دا مو واخیستل، دې باندې پوه شوئ. بیا ځم چې ډیټابیس سره کنیکشن جوړ کړئ، دا سرور نیم دا د ما خپله خوښه نومونه والی، سرور نیم زما سره لوکل هوسټ دی دا به والی، یور نیم یې روټ دی، پاسورډ یې نشته، ډیټابیس زما سره کلاس فارم دی. دا وشو. کریټ ا کنیکشن دا به والی، او ډالر کان مې اس کیو ال آی کنیکټ سرور نیم یوزر نیم وغیره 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 وغیره. دا ما دا له پاسه نه راکوستل. دا وشو، په دې پوه شوئ. دا ډېر ایزي دی، ټیک ده. ښه بیا زه یم که چېرته دا کنیکشن چېرته سکسسفول نه شو، ناټ سکسسفول، نو څه به کوئ؟ بیا یې زه یم چې ډالر کنیکشن چې دی ډای سوري وي فیل ټو کنیکټ،
دا به والای MySQL کنیکټ ایرر دا به سره مست والای ها په شاته ویډیوز کې تاسو څه کړی دا او که چې کنیکشن ټیک وي بیا ایلس کنډیشن دی سبمټ ډاټا SQL کویری والا insert into ټیبل نمبر کې ټیبل تاسو جوړ کړی شاته ویډیوز کې تاسو خولي الریډي ټیبل هغه کالم زمونه بدلته ولیکي څنګه چې الته سیم ټو سیم دلته بیا ویلیوز کې به کم نمونه لیکي دا نمونه دا ویلیوز کې نه دي دا پر دا نمونه لیکي دا ټیک ده دا په ویلیوز کې دا ولیکي دا بن کې بیا ریزلټ MySQL query دا به والای بیا په کې دلته یو سټریپ اډ کړئ جو خبره ده ما به کې اډ کړی ته پر ما ته پته لګي چې لکه ما سبمیټ وو چې ما ته دا میسج راشي چې ګوډ یور اکاونټ هیز بین اپډیټډ دا سټریپ دی دا کوډ بدلاندې په ډسکرپشن کې ورکم بیا نه راوالای تاسو د PHP کورس د دې پوری واشو سمپل آسان په پښتو کې مینه تاسو د کنیکشن کورس د PHP نه صرف کنیکشن وسنګ کوی سر اون کړی دی زماره په یو پیج باندې سره هغه په دوته په بل ویډیو کې به خیر بیا په دغه واکما تاسو لکه دا خو یو ساين اپ ډاټ PHP کې موافق نه تاسو ان کې تاسو په کنیکټ کوی ور سره څنګه بل پیج ټیک ده لکه بل پیج ور سره تاسو څنګه کنیکټ کوی لکه مطلب دا کنیکشن ما بل پیج جوړ کړی دا نه دی دا به دې کېټو دی نه دا بل پیج باندې او به دې پیج کې څنګه کنیکټ کوی بیا وروسته کسیږي دونه تاسو پوه شئ کنه بس دونه ان شاء الله نور ویډیو بیا راځي اوکې الله حافظ